چې سوق په پیغمبر باندې درود ډیر وای الله ورته د دنیا او د آخرت مسلې آسانې پتا قرزره دې درود سره وخت مشي کار دې نه ملويږي درود ډیر وای الله به پیدا کی بچی دې نه کیږي درود ډیر وای الله به نه کومه بچی دې کی کړي ته کلو ترتیب دې نه برابرېږي درود ډیر وای الله به ترتیب برابر کی بیماری دا نخه کیږي درود ډیر وای الله بدله بیماری ختمه کی که سړی دا و چې زه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره جنت کې گاونډی شم نو پاغه باندې درود ډیر وای او دا په پښتنو کې غټ کمی دی چې په بیان کې په یو مجلس کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تذکیره سل پیری وشي په څوک دا نه وي صلی الله علیه وسلم ته سل پیری تذکیره وکړه او دی به دقې شان ته ګوري دا خو لړه قیم نه چې به د پیغمبر باندې درود ووایم حدیث کی درجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و امام ترمذی رحم اللہ دا حدیث راوڑے دے وی اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاة دا قیامت پورت سے ما تا دیر نجدی خلے کی اگا آگا دی چی پا دنیا کی پا ما بانی درود دیر وائی ندی پیغمبر بانی درود وائی محمد اسی بنا وائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم درود وائی دا یو حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جبریل خیری کری دی پیغمبر پی آمین ویلے دی جبریل علیہ السلام داویلو وی اللہ دی رسوہ و زلیل کی آگا سڑے او آگا سڑے دی کامیاب نشی چی دی پیغمبر تذکیر دا آگا پا خواہ کیوئی شو آگا پی درود نوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی آمین نو دی پیغمبر نم چی واری درود و سروائی و جنت کی با سر بیا گوانڈیان شی دی دیر درود ویلو دلاس دا خبر ما بیانونه کی بیان کړی مته صبح ورې دی ان شاء الله یو صحابی راغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته وی رسول الله چې کله دعاګانې غواړم نو دعا په دې دوران کې به پتا باندې درود څومره وې ما پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته استمرځي چې څومره وې او چې څومره وې نو خیر پکې دی هغه وی یا رسول الله نیم دریم ایسا با درود ویما او دو ایسا با دو ایسا با زند دعا گوارم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اسلام رزیل ہو چی سمر دیرے یو خیر دیری پی آگو یا رسول اللہ یو بیا با دیسی کار کوما چی نیم با درود ویما او نیم با دعا گانی گوارم آگو تو یو ایسا چی تسکے کوا خو چی سمر درود دیرے نو دمر بکی خیر دیر دے پی آگو یا رسول اللہ دو ایسا با درود ویما یو ایسا با دعا گوارم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہوئی چی سمرے ڈیرے دم رکھا دا یا غوی یا رسول اللہ جو بس دعا با دے زند پارا نگوارم جو پتا بس صرف درود دوئے من ہے صرف پتا درود دوئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتا دیرہ ناشنا خبر اکڑا خا اور سمجھ دے ٹول دا ارمان دے دا خبر من ٹول گوارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے ہوئی چی صرف پا ماما نے درود دوئے نو بیا خون بدل اللہ ٹول غمون ختم کی اور ٹول مسئلی بہتا سائنی کی درائش من پسیلا ملگری وزی پولا وقتی میں ملگری راگا وزی پہ گوتا چیزی منگ تو وزیپا اوخای خواہ وزیپا دے سو خواہی چی دیندارش ناکسر وزیپا دے کواڑی چی کار میں برابر شیو پیسی لگی دیری شیو ریال او ڈالر دیری شیو کور جوڑ کو بنگل جوڑ کو دیکھ پولا گریز نظر تدا وزیپا خیم دا نبوی وزیپا دا نبوی وزیپا دا خلق داگا وزیپا سرا دا چیوی دیا گا پیران مریدانی چوتا بیانی ہو یو لاک پیرے بدا ہوئے ہو زر پیرے بدا ہوئے ہو بیا پدی دانو بانی جا چوبکے ہو بیا بدا چلو کے ہو بیا بے پچینے بانی چوبکے ہو سو کوئی پا خاور بے چوبکے ہو دی وزیپو تا زمان خلق خوشحالی چاگر بے سند دی وز دا وزیپو چیتا کم از بیانو ما دا صحیح حدیث کی راگلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیانی چی سو پا پیغمبر بانی دروب دیر وی اللہ ورطا دنیا و دا آخرت مسئلی آسان دی پتا قرزر یہ درود اس رب ختم ہے کار دیتا نہیں ملوی گی درود دیر وی اللہ ورطا پیدا کی بچی دی نکی گی درود دیر وی اللہ ورطا نیکمل بچی دیر کی کیلی تر کلو ترتیب دی نبرابری گی درود دیر وی اللہ ورطا ترتیب برابر کی بیماری دا نخک کی گی درود دیر وی اللہ ورطا بیماری ختم ہے ہر مسئلہ پا دی درود اس رب اللہ حل کی